د جنرال صاحب تاسو سلام وړاندې کوم. تاسو واورېدل چې دا ویل کیږي چې خصوصا سنگین ولسوالۍ ته د جګړو د عمله آزاد خبريالان یا رسنۍ نشي کولای هلته ورشي چې تازه معلومات او کره خپل سترګو لیدلی حال ترلاسه کړي. تاسو لیدونکو ته ووایئ چې اصلا چا په دې ولسوالۍ باندې حمله کړې ده، هویت یې پېژنئ د دې وسلوالو که نه، او ولې امنیتي ځواکونه ترې په شا شو؟ آشنا صاحب تاسو او د تاسو د تلویزیون معزز اوریدونکو لیدونکو ته احترام او نیک هیله. دغه تنها د هلمند سنگین ولسوالۍ نه ده چې د دولت مخالفین او دولت د موږ د هیواد او د خلکو دښمنانو په دې باندې حمله کړې د تیرو 14 کالو راهیسې د افغانستان دښمنانو د منطقې د استخبارات او د تروریستي سازمانونو په مستقیم ملاتړ باندې په هیواد کې خپل جګړو ته دوام ورکړی دی. غوښتي دي همیشه چې د افغانستان د جغرافیا یوه برخه لاسته راوړي، ولې دی ونه شوی کولی. او په د هلمند کې هم دغه نننۍ هغه نه ده، د 14 کالو راهیسې دلته حملې دي. اوس د سنگین په ولسوالۍ کې تاسو چې د نوې جګړو نوم واخیست په تیرو 24 ساعتو کې د خانشین او واشیر او د ګریش په ولسوالۍ کې د موږ ملي او دفاعي امنیتي قوتونو ډیر شدید قوي عملیات هلته ترسره کړل. هلته دوی ته ډیر تلفات ورکړل، ډیر موټرسکیلونه موټرونه د دوی نه ونیول، سلاګانې ته ونیولې او دوی ته د 150 نفر په شاوخوا کې د تلفات دوی چې کله دلته تلفات ولیدل، دلته د دولت د نورګان د فشار د کموالي په خاطر باندې د په دې ولسوالۍ باندې د سنگین په ولسوالۍ باندې شدید حملات شروع کړل، مګر هیڅ کله د سنگین ولسوالۍ د دښمن په لاس کې نه وه. تاسو وایئ چې دغه څوک دي چې په دې ولسوالۍ باندې حمله کوي؟ د موږ د هیواد او د خلکو دښمنان دي چې په دې کې تنها د موږ د هیواد طالبان نه دي، په دې کې دي چې د عربان دي، په دې کې بالکل. ډیر وبخئ چې نو وخت کمی ما مداخله وکړه ستاسو خبرو کې. پوښتنه دا ده چې سمه ده چې دې کې د هیواد دښمنانو په نوم یادېږي، که تاسو استخباراتي معلومات لري چې هویت معلوم کړئ. پوښتنه د ولس سره دا ده چې دغه خلک څومره په سرعت سره کولی شي چې اکمالاتو کې دوی داسې وسلو سره راشي چې یو ولسوالۍ نه بله ونیسي یا جنګ وکړي یا دې ته تاسې مجبور کړي چې عقب نشیني وکړي او ولس اذیت شي. دا معلومات تاسو خامخا لرئ، دوی څنګه په سرعت دغه خپل اکمالات کوي، تجهیزات انتقالوي او هویت اصلا څوک دی دوی؟ زه تاسو ته چې موږ د هیواد دښمنان تاسو ته معلوم دي چې موږ دښمنان نه تنها د موږ خپل داخلي طالبان دي، بلکې تروریستي د منطقې تروریستي ګروپونه او د استخباراتو د کړیو نمایندګان دي دلته. دوی ولې اکمالات کولی شي؟ د موږ متاسفانه یو د ستونزو نه چې موږ په هیواد کې شته دي هغه د موږ خلاص سرحدات دي چې دوی په ډېر اسانۍ باندې کولی شي دوی خپل زخمیان انتقال کړي، هلته په ډېره خلاصه غېږه دوی ته ځای ورکول کړي، دوی ته کیږي، د دې رهبران هغلته دي، د هلته خپل جلسې دایروي، د تمویل کیږي، د ته سلا ورکول کیږي، تجهیز کیږي، تسلیح کیږي، د موږ هیواد ته رالیږل کیږي. زه فکر نه کوم چې د موږ د دښمن تعریف د افغانستان د خلکو او د تاسو نه پټ وي. دا ټول هغه تروریستي ګروپونه دي، که د چچین دي، که د عربان دي، که د منطقې د نور هغه دي، دا ټول سره بله بالکل سمه ده. که چیرته دا ومنو چې صحیح ده د هیواد دښمنان ستاسو نه ولسوالۍ نیسي یا ولایتونه تهدیدوي امنیت، پوښتنه دا چې تاسو د داسې وخت کې چې دومره فشار سره مخ کېږي چې ولسوالۍ باید عقب نشیني وکړي او ودانیو پورې نیسي چې د څو میاشتو راهیسې په څو ولایتونو کې مطرح ده، تاسو د دې ناټو ځواکونو نه چې هلته 9800 یوازې پراته دي قواوې ده، د دوی نه څه کومک غواړئ؟ ولې مخکې نه مخنیوی نه کوئ د دوی د کومک نه؟ استفاده یې ولې نه کوئ چې بیا وروسته ترې غوښتنه کېږي؟ آشنا صاحب، یو د هغه علتونو ده چې موږ په ډیر پراخ لاس باندې په کلیو او بانډو کې عملیات نشو کولی. د موږ د دولت مخالفین، د موږ د وطن دښمنان، د افغانستان د خلکو د بچیانو او د زړو او وړو او د کونډو او رنډو ته تر شا پټېږي. د موږ یو غرنی هیواد دی، د موږ په هیواد کې ځنګلونه دي او د موږ نه غواړو چې د یوه نفر مخالف په خاطر باندې د یوې کورنۍ ټول غړي په ثقیله سلا ودنمانځ یوسو. موږ تاسو پوهېږئ چې د توافقنامې په اساس باندې د موږ
بین المللي قوتونه په افغانستان کې د ښوونې روزنې تمویل او د مشورې ورکولو هغه لري وظایف لري ولې کله چې موږ ضرورت پیدا کړو د هوایي قواو کومک د دوی نه وغواړو دوی د موږ سره کومک کړی دی او نور هم کومک د موږ سره کوي یو اساسي ټکی چې جمهور رئیس ذکر کړی هغه دا دی چې وایي کله چې د ناټو د قواو وتلو خبره وشوله ټول په دې پوهېدل چې افغانستان امنیتي ځواکونه داسې نه دي چې په ټولو 400 تقریبا شاوخوا ولسوالیو کې باید مجهز تقسیم شي نو مرکزي ښارونو ته توجه ډېره شوله تاسې څومره دغه موجوده تشکیل چې ولسوالیو ته ورکړل شوی فکر کوئ دا د دې توان لري چې باید دغه ولسوالیانې چې څه دي دا وساتلی شي که چېرته ونه شي تاسو د دې دپاره څه تدابیر لرئ راتلونکي کې آشنا صاحب تاسو ته معلومه ده چې موږ د امنیتي مسؤلیتونه په داسې وخت کې د بین المللي قوتونو نه واخیستل چې افغانستان کې جګړې دوام درلود او د موږ ملي دفاعي امنیتي ځواکونو دغه مسؤلیت لاس ته واخیست په داسې حال کې چې په هیڅ صورت باندې په کمي او کیفي لحاظ باندې موږ د بین المللي قوتونو سره د مقایسې وړ نه وو نه په د انډول وړ نه وو ولې هغه ملي غیرت هغه ملي احساس د موږ سره د قوتونو سره موجود وو تر اوسه پورې بله تهدیدونه شته دي موږ د دې نه انکار نه کوو موږ په ولسوالیو کې موږ په ولایاتو کې د منطقې د استخباراتو او د تروریستي سازمانونو د توطیو له امله د دوی د تمویل د امله موږ په مشکلاتو مګر دوی هیڅ کله د ونه شوی کوله هغه اهداف هغه پلانونه استراتیژیک پلانونه چې د افغانستان د جغرافیا د تهدید یا د نیولو لپاره درلود چې په هغه کې موافق شي ډېر مشخص او مختصر جواب لیدونکو ته ورکوي آیا د افغانستان د دفاع وزارت او په مجموع کې وسلوال قوتونه دغه ولسوالیو د امنیت د تامین د توان هم دا اوس لري چې کوم د سخت تهدید سره مخ دي او تقریبا 10 ولسوالیو ته شمیر رسیږي موږ تاسو ته معلومه ده چې موږ پلان شوي عملیات لرو موږ ژمني عملیات لرو موږ په سرلني عملیات لرو موږ وسیع پلانونه لرو د دې لپاره چې هغه ولسوالۍ چې ته تهدید لاندې دي او هلته د دښمن تحرکات زیات دي هلته به عملیات کیږي ان شاء الله زه د افغانستان خلکو ته وعده ورکوم چې د دوی بچیان په ملي او دفاعي امنیتي ځواکونو کې به د دې توان ولري ان شاء الله چې د دوی د عزت او د شرف ساتنه وکړي او دښمن ته په هغه ولسوالۍ کې چې هلته تهدیدات زیاتی دوی ته ماته ورکړي جنرال صاحب حبیب رحمان افضل ستاسو د تشریحاتو نه مننه او دا چې زموږ بلنه منلې و سټوډیو ته تشریف راوړی کور آماده